عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ و عشرا مبشرا یعنی په هغه لس کسانو کې چې په یو ځلی ورته د جنت زیره ورکړه شوی و نوم د عبد الرحمن بن عوف دی. د ده کنیت ابو محمد و د قریشو د بنو زهرا قبیلې سره یې تړاو لارو. د نسب سلسله یې په شپږم پشت کې له نبی صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کیږي. د عام الفیل یعنی د هاتیانو له واقعې نه لس دولس کاله وروسته پیدا شوی دی. په شروع کې نوم عبد عمر یا عبدالکعبه و چې نبی صلی الله علیه وسلم په عبدالرحمن سره بدل کړو. د ویش کالو په عمر یې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په بلنه ایمان راوړ او په اسلام راوړونکو کې د دیارلسم کس و. د نبوت په پنځم کال یې حبشې ته هجرت وکړو. څو میاشتې وروسته بیرته راغی. د نبوت په شپږم کال بیا حبشې ته لاړ. مدینې ته له هجرت نه پس یې د نبی صلی الله علیه وسلم په حکم له سعد بن ربیع سره مواخات یعنی ورورولي جوړه کړې شوه. په ټولو غزواتو کې له نبی صلی الله علیه وسلم سره شریک او ملګری و. د هجرت په نهم کال د ابوبکر رضی الله عنه په امارت کې حج ادا کړی دی. په لسم هجری په حجۃ الوداع کې هم شامل شوی دی. د عمر رضی الله عنه له اړخه د خلافت لپاره په انتخاب شوو شپږو وړ کسانو کې یو دی و. په یو لسم هجری کې ابوبکر رضی الله عنه په خپل خلافت کې دی د حج امیر مقرر کړو. او په دیارلسم هجری کې عمر فاروق رضی الله عنه هم په خپل خلافت کې د حج امیر ټاکلی و. د بیت المقدس د فتح په موقع پر شوي تړون یا معاهدې د شاهد او ګوا په تور د ده نوم شامل و. د عثمان رضی الله عنه په خلافت کې په یو دیرش یا دوه دیرش هجری کې د دو اویا یا پنځه اویا کالو په عمر وفات شوی دی رضی الله عنه و ارضاه.